سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا عليه الصلاة والسلام خپل قوم سره خواري او مهنت کې لګیا دي په مختص مکباني په مخلوقاتو کې انبيای کرام عليه الصلاة والسلام زیات مینی پخپل امتیانو بانی سمرچی دو انبیاءو پزڑکی دو مخلوقاتو سرمینی دور دیو مور خپل بچی سرنیلو دا مور د خپل بچی دو پر طول طول شپشو گی رکی پله یو سیز نخوري خو بچلې ورګي دا اثر زميني دي انبيي کرام عليه السلام دي زړونو کې د مخلوقاتو د پاره شفقت پروت دی او دا شفقت صرف انسانانو باندې نه زناور بانی بہم انبیاء علیہ السلام خپا کیدل یو سڑی اوخ ٹکو اغا اوخ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تجو قتل ندو اوخ پسترگو کی اوخ کرا لی پیغمبر علیہ السلام
دا اغ اوخ خاون تبی خدای نو یریگا دا زناور دا مقصد ندی چی دے خوگی گی نا دا تکلیف نرسی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ یو مالکو کتا آقا چی خپل غلام ٹکو نو عبداللہ ابن مسعود سے من اوکڑا یوزل دیولوی جلیل القدر صحابینا دخپل غلام وحل کیدل نو آواز و توشل لفحت کا نار اور بدی جلوس کی انسان بڑی لوی خیال کئی بادی سڑے خزل کا دخار ہوئی مور ہوئی لار ٹکئی رور خو خود آخو سپی بانی دے سپی پا مقابلہ کے و ترور یو سپی بانی و دری رون لڑی شی دگرنگ انسان با زناور سروم خسلوک کئی موسیٰ علیہ الصلات والسلام د نبوت نمخ کی لا نبوت نو ملو نو موسیٰ علیہ الصلات والسلام سکے یو کنڈکو دلیلو داغ کنڈکو چکم حضرت شعیب علیہ السلام موسیٰ علیہ الصلات والسلام تورکڑو نوری ولو مورکڑا د بیزو کنده کې ولوم ورکو لار باندې دا واقع شوی د مدین نجی واپس راتو نو موسی علیہ الصلات والسلام د کندک نه یو بیزا لاړه بیزا یو شرارتیون تکه زناور دی یو ځای خوراک نه کوي بلک غزار ول ورکې نو د غزار د ټینګیوم نه ده نو موسیٰ علیہ السلام کنڈک نبی دل آڑا موسیٰ علیہ السلام ورپسیتو چی سور ببیدہ تیرے دنو موسیٰ علیہ السلام بوم تیزی دو بیدہ چیونی ولی منڈو نپس داد انسان طبیعت تی چی اسی زیستڑے کنو غصی لطم ورکی ڈبم ورکی و سرد دین موسیٰ علیہ الصلات والسلام انبیاء کرام علیہ السلام کی جلالی پیغمبر غصہ پہ غالب ہوا دا کنٹرول نہ بہر نہ بخ وڈی را نو تفاسیر کی را دی موسیٰ علیہ الصلات والسلام دا خپل قدمونو او دا خپل خپون دا از غو یستلو نمخ کی دی بیدی از غیو باسل چی دابا دیتا با تکلیف رسیده لی تا سخپلا اندازو لگا وی جوز رکی چی دا ساروی دم را محبتی پرشتو چی دا عملو کا تو نو دا خدای بارگا کی التجاو کڑا و سوالیو کوی دا دیر لویا زبردست سینا دا دی امت سنبالو لیشی خدای دل نبوت ورکی نو خدای تبارک و تعالی فرمائل ما د دې انتخاب کړی د نبوت لپاره دی دل بدل نبوت ورکو لہذا سمر انبیاء کرام علیہ السلام چې دی غي خو د کولاو سره معاملہ خپل امتیانو سره کړی دا نوح علیہ السلام نه نیم سوا کالا په خله باندې یادی یو ورځ نه دوه ورځې نه درې ورځې نه نیم سوا کالا تبلیغ کوي قوم ورپسې خاندي او د خندان علاوه
قوم ته چې واز او نصیحت کوي نو قوم تختی فرار پاربای کی تیختی تویل کی چې یو سړی ته خبره کې او اغستان تختی او بیا هم نوح علیہ السلام وی خدای کله چې زی خلقو تزبلن کو نو پدی بلن سر زما سبل مقصد نی لتغفر لهم مقصد می خدای داد چې ته دی وبخي نو په وخت بلن کی جعلوا اصوابعهم فی آذانهم دی دا خپل غوت خپل غوګونو کې وردن نه کی چې نوح علیہ الصلات والسلام به تقریر شروع کو نو د نوح علیہ الصلات والسلام قوم با خپل غوت غوګونو کې ورکړي واستغشوا راوند به کړي خپل کپڑے دا کنایه د دینا چا غذاین بلال وګونو کې به ګوتی ورکړې وي او چې لکم کار نه بموس حضرت نوح علی السلام منیکول اصر اصرار ته وي سواد سره اصرار چې سین سره یې راست ته وي سر پټي خبره ته وي او اصرار چې سواد سره شي نو بیا دا ویل کېږي بار بار کو نو چې د کومې خبرې نه به موسی علیه السلام نوح علیه السلام منی کوله غبې بار بار کو و اصروا استاد کسته کو و اصروا واستكبروا استكبارا او ځان به لوی ګڼو استکباراً پلوی گنلو سرا لہذا شعیب علیہ الصلات والسلام بارک عمرہ دی اصولاتو کا تامرو کا چتمنگ منکے نو داستا مستاتوئی چتمنگ ددے نارواؤنا منکے دکرنگی دنوح علیہ الصلات والسلام قوم بہم تکبر کو واستکبرو نوح علیہ الصلات والسلام بچ باز او نصیحت شروع کو نو دای بخپل تکبر ښکارا کو تکبر ستویل کی تکبر دیتویل کی غمت الناس خلق مخلوق خدا وندی سپګ غړل چې کله دی انسان سپګ غړل دا مو آیا چې د سره د توحید نشو دلته ترکی ورکړه چې کم سړی سورسته انسان سپک غړي دې دورا ترکی کوي غم تو ناس و بطر الحق تکبر دې ته وایي چې انسان حق ټکراوي نیمن استاد خلیقو ومنونه الان کې منصف مزاج سره خدا له چې حق خبره وته کم نه کې میلاو شله هغه دی واخلي په دیوال باندې یو خبر نکلې شوې ده نو دې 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 ته نو ګوري چې دا دیوال د خو عمل نشته نو زولې د دې دیوال په لیک باندې عمل وکړ نه بلکې تلې خبرې ته وګوره او د حکمت کلمه وینا دا خود مومن گمشوده سیز دی کلمت الحکمه د حکمت وینا د دانای او د خیاطوب وینا ضلت المؤمن دا د مومن گمشوده سیز دی نو چې کم دی کې سړی ته ملاویږي نو ادیخلی لہذا په حکمت غستلو کې او په تجربه حاصلولو کې بعد دې ته نو ګورې چې دا سړی مانا کم دی کلی نو بیا به دغه سي پاتې شي کله چې قابیل لګید حابیل وجه
نو بیا ولا چل نه ورته نورور خورورو انسان خو چې کله ګنا نه کړي د دسترګې پټي چې ګنا یو کده بیا د ټولو نه زیات پخیمانه دو درې منټې روستو بیا پخیمانه نو غرور به پوګه ګر وای مړې پوګه دا ډېر متن لې اوس پخپل ځان سړې نشي ګرځولې نو مړې چې پوګه شو نو د کارغو نه فایده واغستا یو کارغو لګي د بل کارغې ووجو جګړه دي او هغه کارغ راغی اخپل رور مر رور کارغو هغه از مکه باندې کې خود او پنجو باندې ډوغل کنجو کو او کارغې پکې کې خود او پنجو باندې خارې واړولي نو قابل وی ز خود دې کارغنوم لاندې شم فواری سو تاخی دې خمانم خله خپل رور خو پټ کګنا امال خود پټولو چلو ناراضی نو د کارغنې فایده واغسته په تجربه سلو لوکي او خيار سره هغه دي چې د ځان نه کم سړی نو فایده واخلي او د حکمت په وینا کې د ځان نه کم انسان باندې چې هم د ته د حکمت وینا ملاویږي نو دې ته دې نه ګوري چې دا وینا دی پلان کې وکړه نه بلکې دې ته دې ګوري چې دا وینا د خيار وینا او خيار را نو که سړې هر څنګه دې لحاظ هغه وینا قبول کړه لهذا دا تبلیغ والا وای کنا وای دی ته وګورئ چې دا خبره څوک کوي بلکې دی ته وګورئ چې دا خبره د چا کی د کم ذات کی لهذا دایمه وی وسا واسرو بار بار به ګنا کو واستکبرو ځان به لوی غنو استکبارن په لوی غنلو سره او کله چې انسان په خپل نظر کې ځان لوی وګڼي نو دته خو په خپل نظر کې ځان ډیر لوی لوی ښکاری خفی اعین الناس صغیرا د خلکو په نظر کې دې د چرګې د بڑې نوم سپکې نو حتا له اهون علیهم من کلب او خنزیر مشرکی خلق و تدسکی نه بدبوی د خنزیر نه بدبوی نو انسان به صرف پدی باندې دوکه نه خوري جاو ظاهری طور ما ته سلام وشو نه بلکې کوشش به انسان دا کوي چې د خلقو په زړونو کې خپل ځای پیدا کړي امام مالک رحمه الله د مذهب یو لوی امام دی نو درس کو چې درس کو نو ابترشه وکړو چې ابترشه سره وکړو نو د ابترشه خاون با الحمدلله وای او د الحمدلله आवाज چې د چا وخت ورسېدو نو هغه به وای يرحمک الله يهديكم الله دا الحمدللہ معنی دا دا چھوٹول تعریفونا اللہ دا پار دی ظاہرہ خبر دا پا وقت دا اب تروشی کی دا انسان دا خلین تکان احساس کی او نور جراسیم خارجی الحمدللہ کلماتو سرا دا دم واجو تا محفل بانی نستاد اثرات و ننور خلق مافوشو او چې دا آواز چا واوری دو نو تا تی دعا اکڑا یرحمو کلا خدای دی پتا بانی و رحمی دا اب تروشی دی دا بیمارای ذریعہ و سبب نگر دی زکا چی کل انسان بانی اب تروشی پسی اب تروشی و لگی نو دا خودیر لوی رن دی یهدیکم اللہ او خدای پاک ته تا پنی غلار باندې روان کی ويصلح بالكم
ستا حالت ته خدای خکې د مرض ذریعہ نه ګرځي. نو امام مالک الحمدللہ وی درس کې دومره مخلوق ناستو چې یرحمک الله یهدیکم الله ویصلح بالکم. نو چې یو تن اخو بزرګونو تنان امام مالک صاحب په زمانہ کې لاؤډ سپیکر نو مکبرین بو مکبرین دي ته ویلې کېږي چې یو کس په دیوال سره ناستو. نو د امام مالک رحم الله جهیر الصوت او آواز به رسیدل تر لری پورې. مثال تور سره تر هغه گیټ پورې آواز رسی. یو سړی به گیټ کې ناستو نو کلمات په مخ کې نقل کړو داغه आवाज به کوم ځای ته ورسېد. نو بل کس په هغه ځای کې ناستو نو هغه وی قال شیخ شیخ داوی هغه به هغه ځای ته خبر ورسېد. ظاهره خبره ده یرحمک الله سره یو بون چې آواز شو. هارون الرشید د دربار نه دا رعوت وی چرته راي او بغاوت په بادشاہان ډیر لري د بغاوت نه ډیر صف لري چې دا خلق روزي بدد بادشاہ یو رنځي خوب ولنه ورني. نو چې بهر راوته نو زبیده وته وی کینه پارام وی ته د خلقو بادشاہي کته یو ملنګ ناشته. امام مالک د خلقو پزړونو باندې بادشاہت کوي داغو داغ الحمدللہ وی اب ترشه وکو او داغ په جواب کې خلق یرحمک الله وی. نو لہذا عرض می دا کو چې کله انسان په خپل نظر کې ځان لوی وګڼي نو خدای د خلق په نظر کې وړو کې کی حتا لهو اهون علیهم من کلب نو خندیر دے رسواشی بڑے نسخشی د دې وجنه رسول الله صلی الله علیه وسلم به دعا کولا وی خدای ما په خپل سترګو کې خپل ځان ته صغیرن وړوکې کې انسان چې خپل ځان ته سوینا و فی اعین الناس کبیرا د خلقو په سترګو کې ملوې کې دلوې دعا ده خدای په خپل نظر کې ما وړوکې کې خود خلقو په نظر کې مې وړوکې نه کې لہذا وسروا واستكبروا استكبارا. او ظاہر خبر ہے چې قوم پچموزی کولی اکاری کولی وی دا بابا دماغ خراب دی او بنشتے او بابا کشتے سر لگیا دی ادور غٹ کشتے روانا کڑی دا وی دا بگر دی سکے. ثم انی دعوتهم جہارا نو حضرت نوح علیہ السلام خدای ته شکایت کئی خدای دې خما په زور باندې جهار جهر پوچت आवाज میرا وبلل جهر دلری د پاره زګدا خلق بچي تختیدل نو بابا با आवाज اوچت کو وینه کوتي خو وګونو کې دن نکړی دی او دې تختی خدای کس خبره اور پس ور رسیدا جهار دې ته وای. ثم انی اعلنت لهم بیا وته اعلان وکړو چې کوم خلق به وته ناستو نو اعلان اوچت آواز اعلان غیته وی و اسررت لهم اسرارا او یو یو تنتا چیرا دا تسکی محفل و مجلس پریگ دی اسررت لهم اسرارا پکلارا پکلارا او چپ چپ کر اسرار دا سر ندی. فقلت استغفرو اس بابا خو بدی باندې پوشه چې لا قوم تباکی کی دی په خپل تبای نه دی خبر. نو بیا وته یو خبر وکړه وی دا تاسو چې کوم خوې خصلت ساتي د خپل رب نه بخنو غوړی استغفروا ربکم اوس هم تاسو څخه موکړه انه کان غفارا خدای به مو معاف کی. ګوري الله تعالی هغه مسلمان چې تر مرګ تر اخیری سلګای پوری په ګناه کې مبتلا دی دې کافر سره لګولې دی تاسو ګورئ دی آیاتونو ته سلورن نمبر سپاره کې ما یو آیات تاسو ته ذکر کوم. تاسو ګورئ چې کم یو سړی تر مرګ تر اخیری سلګای پوری ځواني ګناونو کې تیر شي او لویواله هم بوډاتوب هم ټول عمر په ګناونو کې تیر شي خدای تبارک وتعالى ته
داسې انسان هغه خو نه دی خوښ، داسې انسان خو کافر سره ټچ کیږي. تاسو وګورئ خدای ته څوک خوښ دی؟ انما التوبة على الله، توبه قبلول په الله د هغه چا د پاره دي. یعملون سوء بجهاله، چې ناپوه کې یو ناکار عمل وکړه، ثم یتوبون من قریب، بیا پوه شي چې دا مې څه وکړه، توبه یې وباسله. فاولئک یتوب الله علیهم، نو خدای به ورته رجوع بالرحمت وکړي. ولیست التوبه للذین یعملون سیئات، خدای باندې توبه قبلول نشته دا هغه کسانو چې ناکار عمل کوي. حتی اذا حضر احدهم الموت، تر دې چې ګناهونو کې دته مرګ په بستر د مرګ باندې کېناسته، قال انی تبت الان، خدای وایي اوس توبه وباسم. د بدن ټول طاقتونه ختم شول، اخر کې خدای یاد شو. نو کستاسو خیالی وللذین یموتون هم کفار، کافر سره ټچ کې. لہذا خیر انسان هغه دی چې دې د خپل ژوند او زندګۍ رخ بدل کی. نو بابا اخر کې خلکو توی وی تاسو کا خمو کلا، استغفروا ربکم، خپل رب نه بخنه غواړی، رب مو بخی. اصرف دانه یو سلی سما علیکم مدرارا، در رحمت باران بدبانی پشیبو شیبو باران دا زکه خنوخ علیہ السلام پس خلقو خاندل وی بابا باران وارو باران نیشتے اتو کشتائی جوڑے وی باران چطر مدیوش وی باران نیشتے یورسل سمارے خدای با بارانو کی خطاسو کو استخبارو کئی کنا ویمددکم بی اموال او نارینا مال بدل در کی دا خوارشون گناونو سر انسان گورے برکت دا دے انسان دا جوان ختم شی ذہنی پریشانی اللہ بمو امدادو کی پا مال سردانا چھے مال بدل در کی یمدد امدد یمدد امداد مال خواگا دے چیز مال ستا امدادو کو نو بعدی سڑی سکا مالی خو مالی امداد نکی نو یمدد اللہ ویلے دے گوارے خواہ معلوم ادا شو چھے مال ملا ویدل دا گوارے بنیادی خبر نا دا مال خورنز دے چھے کم مال ستا مومدو کر دے دو ستا معاون او مددگار وګرځي دا هغه مال خدای و بنین او تش اولاد بنواړي بنین جمع د ابن دا نارینا اولاد ته وای نو نارینا اولاد خورنز دی وای قسم په خدای یو مور ما ته وی وزوی ته می یو ښه خبره کوله وزوی می داسې غوګونه بند کړو چې زنا اورم اسې سوچ پکار دی چې غوګونه بند کی او مور وته خبرې کوي نو داسې زوی به د مور نو دا رنځ شکل رنځ دکې ته ویلې کېږي نو مدد به وکړي الله تعالی ستاسو په زامنو سره مدد دا دی چې ته مرض الوفات کې او ستا د سترګو په اشارو اوس خو تا څنګه ډنډه ده اوس خو تا هغه عقولې شي چې زه به څه د کور نه کډه واخله ځه اوس که ستا خاطر کوي نو دا مفاداتی خاطر دی دا خاطر کم ټیم کې پکاریږي چې کله ستا د لاس نه طاقت ختم شو اته مرض الوفات کې اپا بستر باندې پروتی اته آواز کې ستا بستر ته دا نه چې سړی غلو میچاجو کې پروتی باندې مریضان او لګي د املای لګي دلی تاسو یقین وکړئ تبا پریشانه کېږي چې خدای دا سوي لہذا یمددکم بی اموارس پس رب دا خدای نه نگواری خوارس خجان نشین چی دنیا کے دلوم دی عزت باعثو گردی آخرت کے دلوم دی عزت باعثو گردی فخلف من بعدهم خلف نو پس پیدا شول دخون ناکارا اضواء سلام منزی زائکو وَتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ مَرْضِيَاتُ پسو لگے دل لو پرار چھو وَتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ پسو فیل قون غیا داڑی رلوی تبایی دا وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا او بلدان چی باغچے بدر کی جنات جاگیر تے اشارہ دا او دو اتار اس مکینا یجعل لکم انہارا اباد اس مکی بدل در کی نہری چې بس مشکت لګونه کې مهنت پکې ډېر سمر ور اتارې سر خوبدان وږي
سوا د کاریدین او بل سره راړي ان مالکم لا ترجون لله وقارا نو د خدای د کبریای ولی امید نه ساتي مالکم د خدای د کبریای وقار متانت توی لیکي کی کبریای د الله تعالی تا ولی امیدواران نه د الله تعالی د پر وقارن د بڑای د الله تعالی بڑای وایا الان کی تاسو پیدا کړی اتوارن مختلف حالاتو کی دا ژوند او زندگی او ډیر لوی ګران کار دی ګوري انسان یو عنصرو د عنصر نړیراغه مرکبات غذائیه تا دی خوراکو تا بیا مرکبات غذائیه بیا راغه د نطفه تا د نطفه نړیراغه علاقی تا وینه تا او د علاقی نړیراغه بزغې تا دا دور وخت ته چی جامو کې راتلی شو بوټه وته ویل کیږي د مزغینا پس د اډوکی اد پلو شکل اختیار کو روحی پکې واچو روح نه پسې دی دنیا ترا وست نو مشوم ورسیز د پاره به جړل کو وګ به خوګې دنو جړل به کبل س اندام باندې بدړ دو نو مور بو سره خواري کولا بیا دې لولو ایدو زوان شو بیا بوډا شو دې ته اتوار ویلې کی دې لوی تفصیلی ژوند دی هر سب کې سړې وی نی الله وی هر قد خلقکم اتوارا لہذا تا خپل ژوند او زندگی تیر کړه نو چې خپل ژوند او زندگی دې تیر کړه مختلف حالات نو وتی عقل پټکر را دی نو د کشرانو صحیح تربیت وکا چې دې د ټکرو نه بچي نو وی فرمایل قال ربي اني دعوت قومي نوح علیہ السلام فرمائل ربی رب ما انی دعوت قومی ما دعوت ورک خپل قوم تا لیلن دشپی و نهار اندر دی فلم یزدون پزیات نک دی قوم لر زما دی بلنی الا فرارن مگر تیختا خدای سمر چو تزان نیز دی قوم نو دی تختی و انی کل ما دعوتم یکینن هر کل چیز بلم دی لرام لتغفر لهم دید پر چې خدای توبه کی دی نو دا دومره بدبخت دی جالو اسوابهم ګرځي کیږي دی ګوت خپل په خپل وګونو کې واستغشوا ثيابهم رانغاری خپل کپڑے واسر او د زدن بار بار کوي ګنا واستكبروا او ځان لوی غني استکبارن په لوی غنلو سره ثم اني دعوتم خدای ما دي تو نکتل بیا ما دي ابل الجهارن په زور سره پوچت आवाज باندې ثم اني اعلنت بیا ما اعلان وکدایتا واسررت لهم او پټي پټي خبرې مې وکړې دای سره اصرارن په پټو پټو خبرو کولو سره فقلت د دین پس مې وته وي استغفروا ربكم ورستاسوا حالات خرابي استردا استغفروا ربكم دغفل ربنا بخنا وغړی انه كان غفارا یقینا د الله تعالی بخنا کوونکی دی اد دی فید بد یرسل السما روبلی کی باران د برنا پتا سبحان پشی بوشی بو و یمددکم و مدد بو کی ستا سبیا موالین په مالونو سره او په نارینا اولاد سره دا نارینا اولاد به تاسو بیا لیټرین ته بوزي دا پر توغا بدل کولاوی ډاکټر ته بدی بوزي د وای بدل درکای کې نه پاسې بده او په کو باندې چې دردي بیا بدل خپي چا په کې سترګي بدل توري او مالش بدل کوي سر بدل وړیدار سب کوي بیا ناري نه اولاد و اي جعلکم جنات پردایلونه خو غره تا ته نشي نزدې کېږي اخو پردای دا او تا څنګه څنګه نزدې کېږي دا د اولاد ذمہ داری دا باندې خلک دا مسله کوي وای پنګور باندې خدمت نشته دیکھی شک نشتے پہ انگور خدمت نشتے را دی چی لازمی انگور تا دی ویدر تا گٹا سبا دا مورو پلار خدمت کو لہذا یا بزوی اولاری خدمت تا او کزوی نودری کی زوی پیسے گٹی بیا بنگور اولاری لہذا دوڑو کی بھئی اودری کی اس کا پنگور خدمت نشتے نو پدیل زوی بانے خوشتے کنا بزوی بانے خدمت فرض دے تر دی پوری چی دی ہر سبق ہے غل میچا دے بولم سنبالائی لہذا دی وڑو کے لوے کردے ویجعل لکم جنات او بگر دی استاسو دپار جنات باغچی ویجعل لکم او در بکی تاسو تا انہارا نہرنا نہر ازمکے مالکم نسشوی دی پتا
تاسو باندې لا ترجون چې امید نه ساتي دا الله د پاره د بڑا ہے دا الله تعالی بڑای وای او خلق خلقکم الان کې پیدا کړی تاسو اتوارن په مختلف حالتونو کې د عنصر نه رالی مرکبات غذایی او تا د مرکبات غذایی او نه رالی نطفی تا د نطفی نه رالی علاقې تا دا مزغی تا او بیا په دک سیالات باندې تر مرګ تر اخیری سلګی پورې نو بیا لړۍ قبر تا بیا به د قبر نو چتیږي مختلف حالتونه دي چې خدای پاک جمله مریضانو لسیت کامله عاجله مستمره ورکړي محمد بشیر لالا اسپتال کې د درس ملګری او د موږ سو پوری سیاتو خدای ته لسیت یبي ورکړي خدای د کور بیدارون ګرځي خدای څومره مریضان دي کورونو کې دي که اسپتالونو کې دي که د دواګانو د پاره ویلې دي که نه دي ویلې خدای ته معلوم دي که نارینه دي که زنانه دي خدای د ټولو سیات یبي نصیب کړي خدای د ټولو سیات یبي نصیب کړي خدای ته ول سیات کامله عاجله مستمره ټولو لورګي خدای د اسپتالونو د چکر د پیسو د زیان موږ ټول بچ کړي انابت او رجوع زموږ د ټولو نصیب کړي مردگان د اسلام دعا کیات کوي چې خدای تبارک و تعالی ټولو مردگانو سره د خیر او عافیت معاملو وکړي د چا مور او پلار یا یو د دې وړو نه وفات شي خدای ته ول قبرونه د جنت ته باغ چونه باغ چکی خپل مور او پلار سره زما مور او پلار هم دعا کیات کوي چې خدای پاک وسره د یسر سنتیا معاملو کی راحت اطمینان ول ورکی قبرونه د جنت ته باغ چونه باغ چاو ګرځي مونږ ژوند دی خدای خپل ځان ته متوجه کی نا فرمانای نمو بچ کی د خپل غوسه نمو ساتي خدای سیق الاخلاص زمو د ټول نصیب کی خدای د اولاد د غم نه هر ناری نه زنانه بچ کی خدای د دنیا د غم نه او د اخرت د غم نه خدای د دې ملکم حامی او ناصر شي سمر نا کار خلق ته خدای ته و ته هدایت کی هدایت قسمت کی دی ازلی بدبختی د مسلمانانو د تبای بایز ګردی خدای مختص مکینې لرکی زمنګ د مسلمانانو حکمرانان سمره چې خدای ټول خپل ځان ته متوجه کی ملکونو سره مخلص کی خپل دین سره مخلص کی خدای دین ول بایز عزت وګرځي خدای په دنیا او آخرت کې د کامیابی بایز وګرځي خدای د غیر منسوبي سمره چې دی غپیل کی خدای ته وته هدایت وکړي خدای چې کوم کافرا نزلی بدبخت دي خدای مختص مکه نه در کې د مسلمانانو د تبای باعث مگر دي حرمین دعا کیات کوي چې الله امانتدار لاسو کې ساتي خیانتګر لاسو نه دي خدای پاک او ساتي جنې میدانونو کې سمره د موږ معاونین مخلصین محبین دوستان شاگردان کلیوال ملاتړ خدای کوم وفات شوی دي قبرونو کې راحت اطمینان ورکي خدای کوم ژوند دي عمرونو مالونو اولاد جان کې برکت کې تر قیامت تر سبا پوری پدی ټول نخو کې شریک لري کم ټیم کې خدای ساخلد عظیم کلمه په جب باندې جاری ولري چې لا اله الا الله محمد رسول الله.